বিসমিল্লাহ রহমান রহিম, আসসালামু আলাইকুম। নন ইনশাল্লাহ মুম্বা শরকো সুমরা এনিমালস মুগ পো ফাইলম কি তকসিম করি আর নে ফাইলম মতি মুগ ওয়ায়ো আর দ ফাইলম নু আর নে দে দুসরা ফাইলম ফরে পরা টোল জানাওয়ার চি সুমরা দি আগা মুগ পো মুখতলিফ ফাইলম কি ডিভাইড করি নি আর পাগা ফাইলম কি আর নে চিকম ফাইলম দে আগা দে ফরে পরা দ পরিপরা দিনম তলুগু রে দি ফরিফরা দ ফোরিম মানে দা ফোরিয়স ফোরিয়স আর ফোরিয়স মুস্তাবায়ু মতলব চিউশি কি সুরি হলস ক্লিয়ার দিচ্ছে হোলি পিকি আর দ ফেরা মানে দা মুসরা দা ফেরা ফেরা মিনস টু বিয়ার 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 মতলব বরদাশ করনা তো দা বা দিসি আর গিনে জিমি দিস ইজ জনাওয়ার ভাই লাইক পালম পরে পরে কে কম জনাওয়ার রাজি আবার দিস জনাওয়ার শি পাগে কে বস সুরি ভাই سبب کی مختلف حوض میں بھی نردی پہ وجہ مندی منگا دیتا فوری پراوائے فوری پرنم وجہ مندی معلوم شوا چلے دی پہ دی جسم کی بردیر شے وارا وارا ورکوٹ ورکوٹی سوری بھائی حوض میں ندی پہ وجہ منگا دیتا فوری پراوائے نو دایات آتی چی فائلم فوری پرزنگ سا دیکھ چی کمارگین زیادہ دی زیادہ سیمپل اور ٹیر سادار گی نظر دیز زکر دیتا مگا بیا مگا فیرا زوہ میلے شو فیرا زوہ فیرا زوہ مگا چکالا آرگی نظر دا سیلور کمپوزیشن پا بنیان من تقسیم کردیم پا دویان نپر چکو کی کماز ناور رات لہ فیرا زوہ نظر فیرا زوہ دیز زکر دا دیز زیاد سیمپل آرگی نظر دیزی کمخ کی دا ٹیشو دا جوڑو یا دا آرگی نیا دا سسٹم دا جوڑو دی حس قسم دیز سا سسٹم پا کینے کی نو دا ډیر سمپل ارګنیزم دی دا او دا یا ساتي چې د موږ سره په دنیا کې اولنی چې کوم ضرورو هغه فورې پرو نو په دې پورو پر کې بیا رو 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 ګریجولی آهسته آهسته ایولوشن کېدو او د نن سبا دا غټ ارګنیزم مو د دې فایلم فورې پر دا ارګنیزم نه ایوالو شوی دی د دې فورې پر موږ جنرل کریکٹرسټیک وایو چې د خصوصیت دی موږ هیبیټیټ خبر کوم تو دا ہیبیٹیٹ خبر دی دیو کلیئر کٹ خبر دا چی دیو دی ایکویٹک سری ایکویٹک مطلب سوگ بپا فریش واٹر کیو سی سوگ بپا میرین واٹر کیو سی دا خبر خواست آنا دا میرین واٹر آنے تو ہی سمندری ہوگو کی نبیہ یا دا یا چاہتی چی پا پوری پرا کی زیادہ تر زناور چی کمی دیا گا میرین نی میرین مطلب چی بپا سمندر ہوگو کیو سی پلی کی بیا دلتی کی مونگ دا حول خبر کرلا یا سرو خبر مونگ کر دی کیو سوری نو دیکھی دو قسم سوری دی یو تو وہی آسٹیا یو تو وہی آسکولم نو لکہ سپوز دیم جدا زمان سے یو آرگینزم دے یو زناور دے دا ٹک دا زباس تا سر پار جوڑکن دے یو زناور دے نو دی دا یو سوری پرس کنزم سر شو آسٹیا سیشے آسٹیا او دا بل سوری سوک شو مسر آسکولم آسکولم نو پا دی آسٹیا بندی رازی دن دلتا اوبو دلتا انٹر کئی پدی وندل تو پر ازی وبدل تی او پدی اوس کرن تی بیا زیاتی وب بار ته وزي اچ ټو وب دی بار ته وزي نو دا دو قسمه سوري دی پدی کینګډم په فایلم فور پر کې څومره نه وړي دو قسمه سوري وب کې یو ته آسٹیا او یو ته آسکولم آسٹیا بعد تی تی جسم تو بنټر انټر کیږي او په آسکولم ته بار ته وزي کلیئر د دې جاندارو موږ د باډي خبره کوو د باډي خبره مقصد دا دی چې لګیتا زمو سره ملټی سیلر خو دی دا ملټی سیلر دی کلیئر نو د ډیر شي خوده جمع شوی دی او دا یو فری فرا پایلم کې زناور جوړ لې خود د دیو دا جسم سیمپل دا خبر موږ بار بار مخکیم کړلو وسم په دا مخ کې بیا ټیشو نه جوړولې نو ټیشو نه جوړیږي نو مخ کې بیا بس سیستم او ارګن سیستم او ارګنزم چې کوم غټ ملټی سیلولر والا هغه باندې جوړیږي نو د دې جسم سیمپل جسم نه سیمپل ملټی سیلولر باډي لري د دې اوس موږ خبره کوو د باډي کیویټی باڈی کیویٹی مطلب دیو کہ دند کیویٹی ٹھیک دا دند پہ کیدہ سیپر سی دا زمین دا غزن اور دے دا کیا کیویٹی دا دی کیویٹی تم گوائے سپونجیو سیل سپونجیو سیل دے تم گوائے دا چکم کیویٹی دا غار دی لگا پرس کے زباغت دا شو کم دا لگا پرس کے دند کیویٹی دا نو دی تم گو سپونجی سیل وائے کلیئر د دیو دا پالم پرم لگی چکم زناور دی دا غوش کم سکیلیٹن دا سکیلیٹن آ سکیلیٹن چې رسنه جوړلې اس کرن ته موږ سپایکیول وایو څه شي سپایکیول او دا سپایکیول یا زموږ سره یا د کلسیم نه جوړي یا د سیلیکنا
صحیح کا لیکن دیو جسم ته چې څوک سپورټ ورکړي کوم ډانچا هغه ډانچا موږ سره هغه ته موږ سپایکیول ٹھیک ده او سپایکیول سره جوړ لري کلسیم یاده صحیح کنه مې جوړي اوس په د دې موږ خبر کو د فوټ لگا دیو دا اوس یو ځناور دی نو دی بخوري سو دا په ځمکه په دې سمندر په دیو بو کې نور کچی کچی ارګینزم واړه واړه ارګینزم هغه واړه واړه ارګینزم دیو خوري د دې غو د خوراکي او یا زیاتر یو بل ځناوري یا بل یو دسی لیونګ تھنګ هغه مړ شوی مړ مړ ډیډ ارګینګ میټیریل یا خوراک بطور خوراک استعمال نه ٹھیک ده پورن علاوه بیا د موږ د ریسپایریشن خبر کوم چې ریسپایریشن مطلب اکسیجن وغیرہ د سیو ٹو د متبادله څنګه لګ پر د ارګینزم دا بار وګړي د لبګي د اکسیجن د پتی باډي باندې د اکسیجن نظر اوړي او سیو ٹو د دې نه بار ته د سی بار ته جنرال باډي سرفیس دته وي چې په دې وا د جسم پر اساس ته باندې بس یو اکسیجن درځي او سیو ٹو پتی بار ته وي د دې د ریسپایریشن کوي د دې د ایکسکریشن خبره کوم څنګه چې دیو ریسپایریشن پټی پیګل کې چې اکسیجن زړه زړه دی وکړي سی او 2 زیاتې ده نو بار ته وځي نو دسی ایکسکریشن دته وځي په ځول مادي نو که پرس کم ځول مادي د پټی جسم کې سیوا کې دي نو هغه مو دیو جنرال باډي سرفس باندې با بار ته ځول مادي دیو بار ته راوځي د دې د مومنټ خبره کوم نو دا یا ساتي چې ګورې سمه انیمل دی هغه ټول لرکه کې خو پایلم فورې پر کې چې کوم زړه ورته د حرکت نه کوي دیو حرکت نشي کولای دی وی سی سایل سی سایل او سی سایل مطلب مقصد د تجربې د یوزګي سره اټیچ د برکت نه گئی خدای یاد ساتي چې کله دیو کله ډیولپمنٹ کی او دیو کله په لار سټیج کی نو هغه لار د یوزګي په ځی کې تتلی راته شو چې کله زناور جوړ شي غټ شي نو دغه زناور به سی سایل شي مطلب د یوزګي سره دا بیا اټیچ پرو دی دسی کلیر دا به حرکت نه گی دا زناور واحد دسی دی چې دیو ایم مویبل دی مطلب دیو حرکت نشي کولی سی سایل دی ته دیو مونږه د نرو سیستم خبره کوو دی کې نرو سیستم نشته ها نیورون پکې شته نیورون پکې شته او هغه نیورون مزید بیا ټیشو ارګن وغه دانش جوړولې دا نیورون په مدد سره د خپل ژوند ته راولې شي خو نرو سیستم پکې ویل ډیولپ نه دی دیو ریپروډکشن خبره کوم ریپروډکشن مقصد دا دی چې دی په خپل بچی څنګه پیدا کړي په دی خپل بچی په دوه طریقو پیدا کړي اسیکچولی پیدا کړي اسیکچولی اسیکچولی مطلب باډي او بڑنگ پوئے گئے گا نا لیکن پرس گئے یو آرگینزم ہے بزرس یو بڑ چاہاں جو شو دسی نو دا پڑ بیا دین سٹینگ بیگی لری شی دا لری شو دا پخپل زانے یو آرگینزم جو شی او سیکچولی پکیم کی سیکچولی مقصد دا دی چی پدی گی بدی میل او دی پی میل گیمیٹس ملاوی گی مطلب سپام او پلس ایک میں ملاوی شی نو دیو بسو شی جوڑ کی زائیگوٹ او زائیگوٹ پا بیا مزید نوے جاندار جوڑائی په سیکچولی کې چې کله ایګ اسپر ملاوي نو دیو زیاتر ارګینزم دي چې دیو یي هارما پروډایټ هارما پروډایټ هغه زناور کې دي شي چې په هغه کې د میل او د پی میل ارګن دوه په جسم کې موجود دي پر سیدا میل ارګن شو او د پی میل ارګن شو نو په پی میل کې به انډا په میل کې به سپرم جوړیږي کلیر نو دیو به بیا د سپرم انډا ملاوي کې دینو بیا نوې جاندار هارما پروډایټ اکثر دي دیو موست دیو هارما پروډایټ کلیر د پایلم پریپرا اوس موږ سه اگزامپل ورکو چې دی پایلم پریپرا کې کم کم زنا ور راځي نو سیکون سیکون اولې لیوکو سلینا دا دوه د سیزن اور دي چې دا په میرین کې اوسي میرین واټر کې او سپنجل چې زمو کم زنا ور دي دا په فریش واټر کې اوسي کلیر د دې پایلم پریپرا کې چې کم زنا ور دي په دې باندې اوس وایو امپورټنس لکه د دې زمو په ژوند کې اهمیت څه ده نو د دې دا یا ساتي جسم بل پاک پیدا کړی دا غي خامخا څه فائدې دي انسان لپاره نو ردی اورنی خبره اورنی فائدہ ده چې دا واشینګ واشینګ لکه پرس کا اوس یو کسته سلوخي مخین زی یا پس شین زی یا پخپل لمې باتیں کوي ٹھیک ده نو دینا د دې جاندار نبی دې څه کپڑا یا دې څه شی جوړیږي چې هغه بازار باندې سو کرا کوي نو هغه بازار شین کوي مطلب ډیر زیات وبرایږي نو شی په آسانه وچی مطلب دا غي نه خوب زر زر راکږي او شی ڈرائی شی وش پاتی شی دا پا واشنگ او پا بعد گی تا استعمال ہو لیشی بل دا دین علاوہ سرجیکل آپریشن سرجیکل آپریشن مقصد دا دلگا پرس کتا یو پیشنٹ دی پیشنٹ ڈاکٹران سرجری کئی نو چی سرجری ہو لکی نو دن بخام خواہ بلڈ این بطی روان نہیں گانا ٹک دا نو دا دی پالم پر پر زناو نو دیو دیسی سا کپڑا یا دیسی شی جوڑ کردی دی سائنٹیسٹ چی آغا بدل تا استعمال دیو آغا بدی زخم یا وغیرہ بدی کی کیو تکی دی آغا این زان تراغا گی نو آغا تا نور زگی گندہ گندہ کی دیو این دا پوجا ماندی هغه زینه نسخه کی هغه شی یا دغه کپڑا باندې کې شی ته نه راکاږي بل خبر در ساوند ابزاربشن لکه دا پرس کې تاسو یو کمره ده
ټیک ته دا کمره ده نو دا فایلم پورې پر نه کپڑا یا سوشی چې جوړ شوی هغه کته دنه د فیټ کې دسی دسی ٹھیک ده نو بار چې کیا چې د گاڑی یا دسی سشور موري هغه بدن د ناراضي ٹھیک ده دا आवाज هم ځان ترخ کړی شي आवाज هم ابزار کوي شور نه شور دا ابزار کوي راکایي ځان ته او د دې علاوه ډیکوریشن په کور کې په کمره کې دا خلک متورې دسی خایس هم خو دي شي د خایس لپاره مطلب تخکولا لپاره چې ښکلی ښکاري په کمره کې نو دې لپاره هم دا خو دي شي دا ټولې خبرې زموږ سره شوې د فایلم پرې په باره کې نو امید کوم تاسو به دې پوه شوي بیا به ملاقات په بل فایلم سره کوو. تھینک یو. الله حافظ.